الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أزمي زيت مندو دين دي إسلام دريس وشبيت خوين لري الله عز وجل شكله وبندلا إرادة جنة داخل دوكي إنو بدي خوينو كي دباجو خوينو برخ ورطة نصيب كي دا به دشي خوينه دي چې بعد ایجابي دي او بعد سلبي. ایجابي دي ته ویل کېږي چې د هغې کړنه وشي او سلبي دا معنا ځان ته وساتلی شي. حذیفه بن یمان به دا خبره کوله چې ملګرو به د خیر ته پوښتنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کول، ما به د شر مخافته ان د دې وجې نه چې راګیر مې نه کې ګیر نه شم بکې. بے بری خوینو کی ننی اوپر خوی ذکر کی گی شاغی تو لگی گی سوء المعاملہ، یا پدی خوینو کی اوپر شاغی تو لگی گی بد معاملہ، دا بد معاملہ بھی لگی گی سلا. مفسرین ذکر کی ان یفعل الانسان ما من شانه ان یغم او یؤذی غیرا. انسان پدی اخپلہ کرنے کی دشا حرکت شروع کی جانب مقابل پریشانی ورکی مصیبتونو کی واقعی کی خفگانونو کی واقعی کی دلو لگی گی بد معاملہ، دا چه با هر چه که واقع شوا هر چه که موجود شه برابر خبر ده که دا بایی سر تعلق ساتی و که دا اجاره سر دا اخلاق سر تعلق ساتی دا ابراد سر تعلق ساتی دا کورنی سر تعلق ساتی دا خار سر تعلق ساتی دی طول تر اشاوی نیگی. یعنی شکر یو سڑی پا طولنه که بلچه لزرر ورکی، یو سڑی پا معامله که بلچه تکلیف ورکی، یو سڑے پا قرآنے کی بلچہ لزرر ورکی، یو سڑے دا قشان اخلاقی بلچہ تکلیف ورکی، دی سڑی نتیجہ بدائی چھتا با اللہ دا آغدری سوش پیتو خیون محرومائی دا جہنم پا طرح بدا روانے گی بے دیکھ بے بازی دا شریع چھا غبہ طور مثال دا قول سر تعلق سا دے بازی دا فعل سر. حدیث کی رضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حسن کے بہر عرصے فرمائی چھو کس رائے غویبری یا رسول اللہ زمان از برانی سر بطوری مثال خپل وریده رشتہ داری می ده زیو سر پالم آگوی ما قطع کئی زیو سر نکی کوم آگوی زمان سر بدی کئی زیر اغید حالات و نزان خبرو ما آگوی پا ما بان نزان جاہل کئی. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اویلی ویلی این کنتا کما قلتا کتا دشی لگا چنچ دا وینا دے کڑی کوئی کتا دشی یہ پا آگوی ما اندے گر مشک او خوڑلا کنی دا در ندا او در رب العالمین دا خوان اساس رو کم کری کو اغو وقت پوری در سو پوری چیتا پا دے خپل عمل پا دے خپل کرنا مانی دوام داری دیزے کی ورکھا معاملی ترغیب برکڑو دے با دے معاملی پا طرح مانی اقشان نقصان دے. عبد الرحمن میں بھی باکرہ فرمائی اگر اپنی پلان نہ نقل کئی یو کسو بھی لی یا رسول اللہ پا دے انسانانو یہ کمی غرہ دے و کمی عبادہ دا اللہ نبی ویلی دا چاچے عمر اوگ دے و معاملی کئی دا غرہ انسان دے او دا چاچے عمر اوگ دے و دا قشان معاملہ و عمل بدی دا بد انسان دے. یو لی بدوی دا بد معاملی دا وجنہ و بلی کولی دا کم معاملی دا وجنہ. یو حدیث کی دام رضی بہر عرصے فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی شکر یو شریخ پل زنانہ دے فراش للو غاڑی ام بسلیلا او آغا انکارو کی ملائکو پا دمان دے لعنت وی پا دے خزبان دے حتی تصبح حضر دے برج دا سبا کی وجہ دادا دی وقت کی دی زنانہ لمناسب داوا چا دا خپل خاون سر دکا اخلاق و مظاہرہو کی لیکن آغا پرو خود پا بل طرح باندے لعنت ہر کرن چی پا بل طرح باندے لعنت نتیجہ دادا معاملہ بدا شو نتیجہ بدا دا. عبداللہ بن جعفر برمائی چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زامن سے کہنا اولے میں اورس پتہ خبریں مالا اکڑا او ما بدا غد آراز بچھالا ویلینا نو پا دی وقت کی اورس نبی کریم علیہ السلام دیو انصاریو باغل داخل شو یووکو پیغمبر شکر اولی دو خپل آوازی ہوکی وشنی دو دسترگنی اوکی لاری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تراغی او دقشن دا دی وگون نورس دا کم از مکہ چی دا دی اوکا دیورتا مسا کرو چپ پاتی شو خاموش شو بیدا خبر اوکر چی دی اوکو علا بسو کی یا دا اوک دا کم انسان دی وزوان راقی دا انسوار نوی بلی یا رسول اللہ دا خزما دی دا اللہ نبی ورتوی چی افلا تتق اللہ فی هذه البہیما در رب العالمین نا دید چار پیانا پا بارکی نئی رئی گی اللہ عز و جل تارتا قدر کردے با دے ماندی دو خمال شکیت تو کیا گا دا چی کار پی جد کی او دا قشان خوراک و ساکر بانے کم کئی
بدا معاملہ و سر کئی در رب العالمین دی مبارک وی رکی کئی دی نتیجہ بدای گورد جہنم پتھرہ بانے و بیلار شی اللہ عز و جل بتا منی طاقت لری بے بتا را گیر کی حدیث کی رجی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی دی ان ابغض الرجال الاللہ الالد الخسم بدترین با انسانانو کی مبغوث با انسانانو کی اللہ عز و جل اللہ اگر انسان دی چاگر چاگر مار دی و دقشن بدو معملک ان کے دی معملی دا بدا او دی چاگر مار پا ارا خبر باندی بخاری کی دقا رویت راگر ابن حجر اسنانی فتر باری کی مذکر کردی دسی انسان رب العالمین لڑیر مبغوث دی زکا معملی اورانا دا دا اللہ صلی بدشمنی کی دا واقع شو ابو حرارہ سے فرمائی چھو کسو دو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطالبہ اکڑا چھو مال میں قرض رکھا سختی اور تو اکڑا زکا بعض انسانوں کی عادتوں نے دے چھو اگر جانب مقابل نے اسے اسرے پسختی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگورو بدی وقت خسو کے چھو اگر سڑے رہونی چھو در اللہ نبیو ردعوہ پرے دے دا وجہ دا دا فَإِنَّ لِسَوَحِبِ الْحَقِ مَا قَالَنَا دو چھے کم شیط اللہ در کردی دیغین اعلا مسترشتا و ادنا نشتری بیم داور کئی فا ان خیرکم غرب تاسو کے احسنکم خضاءنا آخر انسان دے چھے در قرص معاملہ کے در کا ادا کون کے دے سمرا جبا یو حدیث کی داور سے عبداللہ بن زبیر فرمائی غرب لانا نقل کئی یو انسواری انسان و اغد زبیر رضی اللہ حسن دقشن جنجال لگئی دا نبی کریم علیہ السلام پوران دے دو عبود خڑو پبارکی نبی کریم علیہ السلام میں شکر جرگر اوڑلا دا اللہ نبی زبیر لوی رشی اذو بیر دا اقپل پسل دی خڑوب کا دیگین اور اس سبید او بخوش کرے گا ونڈی لدی اچھان سواری با دی وقت کی غصہ شو دا پرگرام خود سکو کہ جائے اتروس ہوئی دی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقب بارک دسے بدل شو و دس حالاتو کے باغاڑی زر غصہ کی دو او بیوی رشی اذو بیر دا پسل خڑوب نشکر با دی پولو بانی واوڑی دیشتا بیا ورخوشکا ای دیو جنا زبیر رسی اللہ فرمائی چا قسم پا اللہ دستوری نیسا دا پینزش پیتم نمبر آیت سمونگ پا بارکی نازل لی فلا دست ندلک دا انسانانی چوئی ورمی کا قسم جسا بربانی لئیمنون دا خلب دا ایمان والانش حتا یحکی موکا فی ما شجر بینهما دری بری ما بین که چکم جنجال و اختلاف را غلی پایگی تا قاضیون حکیم وگرزی وی جناب نبی کریم علیہ السلام دا غر کوٹی پوڑان دے چا باسی واورے دو اروتو وی ویلی شی انما انا بشرن زخو انسانم یو جگرمار بس ما خوال راشی پشبا کی بچالا کی زبا غر دوشی ببارا کی پیسلاو کم داری بدی بانی نخوش آلی شما در گٹا وروڑا ولا فا انما یا قطعتو من النار دیو ٹوٹل دا جانم دورو وی خستا وی زخوا کدا چی اغلو کدا قشن بریدی یعنی معاملہ کی نرمی بکار دا نمان ابن بشیر فرمائی دا غبلار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر آگے اوی ویلشی دے بچی نمی دقشان غلام برکڑی دے غورتی ویچی نور لدی مرکڑی دے بینا دا اللہ نبی ورتی فرجی ہوا پس کدا سکتا بدا ماملا دا کم ماملا دوی تو بلکی گر شاقات ٹھول لدی سوی ورکڑیشی او بلوید که دشی را غلیش افعال تا حاضا بی ولدی که کل لهم تا ٹھول بشوستر دشی ماملا کڑی دا غوی ننا وی ات قل دا اللہ نوی ریگی دا عدل کارو کی پا اولاد کی وی فرج عابی فرد دزاد تلک صدقا پلار می دیو وقت کی راشو چاکم صدقی ارادو واقعی استو واپس لزکا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے غیب آرکی منع کی چی دا خوڑی را بدا ماملا دا حدیث کی رازی اکسو اصلا کی دا نبی کریم علیہ السلام دا رویت نقل ابو حرارہ سے فرمائی پی غوابانی سورو ورطوروی کاتو دشی وردوی چلم اخلق لی حاضر مخو دیلنوی پیدا کردی چوی خلق تو زبیر آشویم دا پار دا پسل کر کلی نم بیویلی چی با دی خبر بانی زم تصدیکم ابو بکر عمر یو لیو با دی وقت کی راقی اگڑی ہونی والا رعی ورپسی ورطوی بیلی دیلی وا چی من لها چوک بی دیل را پا دشی ورز باندی چی با توری میسی تتی لر شو دامال ایوازی پاتی شی درندگرنی تلیڑی که دامال ایوازی پاتی شی وی ویلی چی با دی خبر بانی اسمام تصدیق دا ابو بکر و دا عمر ابو سلمہ فرمائی چی وما هم ایوم ایدن فی القومی و دی وقت کن ابو عمر رسی اللہ و ندقشان ابو بکر دا دی دوارو پس علم تی ثابت شو چی دا اندر رشتون انسانانا اور دی پا خواری جو شیگانو باندی دلیل با دی بانی چلتا که دی واقعی سر و دا مضمون سر دا خبر رالا چی کل بطوری مثال غوی دی غوی دا
اغه تدین پر رب العالمین تعالی پیدا کړی چې پاغه باندې ته فصل وکي ار هټ پیرو بسې د سینه چې تور باندې سولې وکي څنګه دغه سره د بد معاملې ده. ابو هرره سے فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي درې کسان د الله په سر د قیامت پر خبره ونه کې نه ورته وګوري. رجل یو هغه سړی دی حلفه چې قسم وکړي په یو سامان باندې په یو مبیعه باندې لقد اوتی بها اکثر مما اوتی چې د دې کوم شي تاسو رسول باندې عقد کوم دینه زیات یې مال راکړی شوی دی او راکول کېدل او دا پکې دروغجنی او هغه سړی چې په دروغ باندې قسم وکړي د مازیګر منځنه وروسته مقصد په دې قسم باندې د مسلمان سړی مال کنټرولولی قبضه کولی او هغه انسان چې اضافه وزن سره کنټرول کې وای ساتي نبی فیقول الله الله عز وجل وای نن زه تا منه کوم د خپل فضل نه لکه څنګه چې تا هغه شی منه کړی دی لم تعمل یداک چې ستا لاسونه نه وکړی وغیرې سه د خلکو نه منه کې بد معامله دې ورسره وکړله. ابو هرره سے فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی درې کسان دي الله عز وجل ورته نه ګوري د قیامت په ورځ نه به د هغې تشکیه وکړي بلکې درناک حساب به دوی دی. رجل یو هغه سړی دی چې د هغه اضافه اوبه یې په لاره کې منه کې د مسافرو نه بل هغه انسان دی چې د امام سره بیعت وکړي بیعت نه وي بلکې د دنیا لپاره که څه ورکوي خوشحاله وي که ورنه کې څه غوسه وي او بل هغه انسان دی چې هغه خپله مبیعه مازدیګر منځنه وروسته ودرې او بیا څه وایي والله الذي لا اله غيره قسم دی په هغه الله چې د هغه نه سوا بل څوک نشته دی لقد اوتیت بها کذا وکذا مال په دومره دومره مال دی خلکو راکولو. یو سړی په دې وخت کې د تصدیق کې به ویل هغه آیات چې ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا په دې انسانانو کې د شي انسانانو مشه چې په قسمونو باندې په لوزونو باندې پیسې کمېلې کمې خوځې کړې چې یو پانی دی حرام دی لګې دی دلیل په دې باندې چې په دې کې د بد معاملې نتیجه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړه نتیجه به کې دادا چې چاونه په دې باندې وختل نه لیکن د خلکو له چې دا به تاسو په دې باندې درکې دی شي. معلول ابن سوید نقل هغه فرمایي چې ما بزر غفاری ولیدلو ډیر قیمتي چپن په دې باندې مودق شې ده په دې غلام باندې ته پوس مې دوه دا ولې ورځ مې کنزل وکړه دلا د مور مبارکي مرته په غور ورکه شهید تور زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تا دره د مور مبارکي په غور ورکه دا خو څه شروع نه دي الله تعالی سره خادمان ګرځه ویلې تو عام دی ورته کس ورکی دا اغه سن شي خوري ور واده غندي دا اغه سن شي اغوندي او دا مو مکلف کوي بده شو کار باندې شي کولې نشي کچر ته مو مکلف کول باندې بیا تاسو سره ګوره بده کې کومک وکي ای دی وجنه بده سن سره بده جامو بده شي نه کې زکه استعمال اوما زان د فارشه کم شي به تور مثال اخله ما غزل ما اگر کچر ته د شي پرخ کوي سم منعات به نه ای خو لیکن اغه تاثیر د قران او سنت نه ډیر اخر سلو. عبد الله بن عمر فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وسنانه د پښه کې د وجنه استغفر معظم کړی شو لا اغه ځان سره ساتلو وتر دې دروګي نه مړشوا رب العالمین دې غي وجه دې اور لور د اخره کړه تاسو رب د معاملې دې ځان نه دې سرویس سره کړه دا او په دې وخت کې نتیجه ده جنت نه مرشه شهنم په طلبانه وراله. انس بن مالک فرمایي چې ورس رسول الله صلی الله علیه وسلم سره روانو ما او په دې باندې صادر او قیمتي اترا بيد شډل وسخت زیګو باندې چې راغې ځان لري راخلو ډېر سخت او تر دې پرې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سر تک شروع شو بیا وی ویل شمر لی من مال الله امر وک مرض الله د مال په باندې کې الذي اغمل عندك شغس سره دی محمد رسول الله وکاته وی خان در بیا ورته امر وک په عطا باندې څومره کې سم عمل کړي کبل انسان په کار دا چې د وخت کې څنګه سره ورته ور کړې وي لیکن اغه نرمي مو سره وکړه لا اې دې نرمي په نتیجه کې رب العالمین بدلا دا خو جنت ولا دی موږ دا جنت را نصیب کی ځکه څنګه تربیت وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم. یاس بن عبد الله فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تلبوا ایمان الله اذا الله دا وینځي مو وي دا سنانه. عمر راغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی اشاره رسول الله دا سنانه دې په خپل خوندانو باندې ډېر بجرات کړلې رسول پر کې دې په دیوالو کې په بدی وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور مخ لري سنانه رالې شکایت کوي د خپل خوندانو نه. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ویلی چې محمد د آل نه د کور نه په دی خوا کې ډېر انتې خجه ګرځي درې او شکایت د خپل خوندانو کول نو دا ګور لیسا ندی اولایک داخله به خیال کوم سوسو په انسانانو کې غره منه دوی سره پکار ده چې نرم معاملې وشي بد اخلاقی وسره ونی شي ځکه دا نرم معاملې نتیجه جنت ته به. معاذ بن جبل فرمایي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کړي په دنیا کې کوم سنانه د خپل خاون له تکلیف ورکی الا قال زوجته من الحور العين اقصى سنانه چې هغه په غوږ دنیا کې له حور ده هغه څه وي ضرر ته مور کوا الله عز وجل ته هو جنې فانما هو عندك داخل دا خو سور استاسره سور زم مسافر دې مل مری نجدره چې سن راجدا شې اسمه خو لاله شي. حدیث کې رضی عبد الله ابن سمع فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا یجلد احدکم امراته
ندی وی یو کس پتا اسکی خپل زنانه پشان دو والی دی غلام و اینه مانا دا بد اخلاقی تاسو مکوی دی سر بیت سنگ تاسو آغا جون تیره وی حدیث که دام رضی بحرانه سی فرمائی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی نپرد دینه که یو مومن دا بل مومن نه خواهن دا زنانه نه کچیر دا دیگی خوی و بد گنی نبل خوی با دیگو غر و گنی آخر ایده قشن غیره هو دلیل بده منه چه محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلی کس منگ تربیت وکی تربیت بده شی طریقه بانده وکی چه که خوی دا دی زنانه سر اختیار که دا خوچه بی بختی نه جوڑی کلی شوی دی که چوم ردانی غوی ماتی گی و کم دسی برده بی کگی جوڑی گی سحر ابن حنزلیه فرمائی چه محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیری دو پی اوک بانه دوم رو بگیشی ہو چی دا خیٹ بلکو دا شای دی خیٹ سر یوزی شوی وا یعنی دا خیٹ را دی شاست را یوزی شوی وا وی بیلی چی اتقو اللہ دا اللہ نا ویرگی دی ساروی بارا کی داو خبری نشی کولی فرکبو آسوالی ها کپی سوارشی و کلو آسوالی که خوراک لی پریدائی معاملہ او سر کوا کی دا اوک سر گورا شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فرمایي چې کله د سړي په کور کې او چرګ او چا سره کړی وي او نکړه دغه نتیجه بدای چې رب العالمین بدام ګوره په نیکانو کې راځه باندې کې به ابو هرره سے فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي مثل الغنی یو سړی د شان قرض اخیستل او دوسر کې پیسې شته ټال مټال اخو دی خو کوي ظلم دا ګوره بدم ظالم دی ظالم بدم معاملې وکړه په کار د چ وختي ورته ورکړي وي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من کانت له امراتان چا چې دوسنه نه وي او فما لا اله الا هو نفد يو كده يوم ما ال شو جاء يوم القيامه وشقه ما الى ورز قيامت برشد اني مي اخبي دقشن بفالج والي بي شنو سخت خبر هذا معبر صلى الله عليه فرمي ابن حيدف نما وما وير يا رسول الله ما حق زوجتي احد عليه دري سنه حق من بني سنغري كم يدي وي ويلي تو عامر تو ورك شكل تو عام خري جما ور تو واغند شي جما غندي پدې مخبانه مو یا قبا حد غي مکوا او مې پرې د مگر بده کور کې د سینې چې بسترونه راواله اجرې لړا شي تقریبا وې شو حقوق دغه په منګ باندې دي او به د دې قانون حق په دې سنانه باندې شتري اره خبره به مني خو په هغه وخت کې چې د قران او سنت مخالفت لازمي کې به ځان ته ساتل وکړ دي داوود علیه السلام فرمایي بده زنانه د خپل قانون پوړان د شتري کې درون بر پښپنګيري شړي باندې او نه که زنانه د شدل لکه یو تاج د سرو زرو کله چې وګورینو قرط عینه د سترګې یخې شي دغه پرې دلو باندې او غره خزم دادا چې امر ورته وکي ته عدی وکي او چې وګوره خوشاله دي کی خباب رسول الله فرمایي په جاهلیت کې ما بچا باندې پیسې وي پاس ابن وائل باندې یو ورځ ترانه ما ورته چې پیسې می راکا وی زنه در کوم په وخت کې بدر کوم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کافر شي وی ما ورته وی خو بده باندې کوم تر دې پورې چې الله دې مړ کې به در اوچت کې مانه تر قیامت پورې خنه وی پرېدا ما چې زه مړ شم به رو چشم سا غمال وی تعالی در کما الله عز وجل به اغه ایتونه نازل کړه افرایت الذی کفر بیااتنا ای ته خبر په حال دا اغه چې کوپر کې زمون په ایتونه زمون په قدرتونه ز پیغمبر په معجزاتو او دا خبره وکي چې مال او مال راکړي شو بچي ان رسخان چې اوله بده معاملې وکړه نتیجه دغه نتیجه ده یو روایت کې دام راځي هشام بن حکیم بن هزام په لار باندې روان شو هم کې څخه لکه ولیدل نور له بلالو دغه شان دغه په سرونه باندې تیل و ته پوښتنه وکړه دا ولی وې دې خراج نور کې نو ایست امیر المؤمنین دغه شان دمو شن ولید او دغه جزی په بارکه دوله د تعذیب ورکړي وې ویلی اشهد او وی ورکوم لسمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نور دې لري اغه ویل شي ان الله يعذب الذين يعذبون الناس في الدنيا الله عز وجل اغه چاله عذاب ورکي چې پاغي دنیا کې څو انسانان له عذاب ورکي وې داخل شو په امیر باندې دا خبره ورته بیان کړه فامر بهم فقل له امر ورته وکړه ټولې سبا وخت کې خوشې کړل اې دې بد معاملې به ډېر نقصان نه دیو نقصان پکې دار چې رب العالمین قهر سل راکایږي او بل څه کوم عمل د انسان سره کې د حیوان سره د قشن سزا بدر کې دي چې پاغي دنیا کې او بل بری باندې ټولنه افراد او د قشن کورنۍ تخریبيږي دس انسان دې بدمل انسان دې چې عمر اوګه د معاملې بد ده او دس انسان نور له سرر ورکې او دین د اسلام له داو چې نه بچار سرر ورکې نه بل دې له پرېښ تعالی سرر درکې د دس انسان دا برکت او رزق دې کې بخیر نه ای دې په عمر کې بخیر نه ای او دس انسان چې دې به تور مثال چرته کمزې کې چې وی ارزه کې بدا تقع عدد دلا د خپل خاون له بد اخلاقی د خلکو خفګانو راکاږي چې هغه به تل رزي الغرض دین د اسلام درې سو شپې ته خوینه لري محمد رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم الله عز وجل چې کله بندر اراده د جنت داخله دوه کې په دې خوینه کې د باج خوینه برخه ورکې باج ایجابري باج سلبي سلبي کې موږ نه ویلې بد معاملې د دین ځان ساتل په کار دی هغه کو کور نه کیوي هغه که حیوانات کې هغه کشترانو سره کې مشترانو سره کچیرته تا کا دا کارو کې بد معاملې نه ځان وسته زر جنت ته او کبدې دوا کې بیره جهنم په طرف باندې روانېږي رب العالمین موږ تاسو ته قران او سنت صحیح بشریت را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وعلى اجمعين.